او الله چاله عذاب ورکړی دی نو هغه په دنیا کې یو ضرب المثل بیا ګرځېدلی خلک مثال کې پیش کوي خلق بیا مثال کی پیش کی اگوره دا اللہ سزا تا خو رب العالمین حتی الوسع بندل سزا نور کی ویزو ورطا محلت ورکو نن بدا بند ما طرف تراشی نن بدا بند ما طرف تراشی حدیث مبارک کے رازی وی اللہ تبارک و تعالی تا اغا بند ډیر خوگی چی کل اغا دا مخلوق سر خسلوک کئی اللہ دا سی بندہ تا ډیر پخ نظر گوری چی اغا دا مخلوق سر خرویه کئی حدیث مبارک کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی یا اللہ رحمو کے پا اغی بندہ باندے اللہ رحم پیو کی چی کل اغستل کئی یا خرسول کئی یا دا قرضداری نه دا قرض مطالبه کئی نو دے ور سر نرمی کئی بیا کئی اغستل نرمی کئی خرسول کئی نرمی کئی قرضداری نه قرض وصولی نو نرمی کئی یا اللہ پا دی سڑی رحم کی زکا دے پا مخلوق رحم کئی کدا غواړي چې پا اللہ پا ما رحمو کرے نوی پزمکی والا رحمو کنو دا اسمان خاون بپتا رحمو کی حدیث مبارک کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تو فرمائل وی اے صحابہ کرامو یو کسو چی خلقو تبای قرض ورکو یو کسو چی خلقو تبای قرض ورکو او وی لفتاہو خپل ملازم تا خپل نوکر تیوی وی چی کلتی نا دا قرض مطالبه کئی او دی تنگ دستی نو بیا ورطا درگزر کوا نیٹا کی ورطا لگ محلت ورکوا انخلا پوری بیا ما چی دا قرض مطالبه وکی زما پا قرض پا سلاڑ شیو سڑے تنگ دسی فقیری نوی تجاوز تی نکوا وی زکا چی امید دے ز امید ساتم چی اللہ زمان تجاوز کی تو ورطا درگزر کوا زما امید دے چی اللہ زمان درگزر وکی اللہ ما دیسی معاف کی لکه چی سن قرضداری تا نیٹا کی اگد والے کوما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرملوی لقی اللہ اغی کس ملاقات اکو دا اللہ سرا وفات شو دا اللہ سر ملاقاتو کو وی رب العالمین تین درگزر وکو ہی چی تا با دا قرضداری نا درگزر کو نو ما تاننن درگزر وکو